بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو دوستانو، زه تاسو ورور اسمتullah وفا، بیا هم تاسو ټول دوستان په خپل یوټیوب چینل کې هرکلی وایم. هیله لرم چې تر دې دمه پورې به انشاءالله روغ او جوړ یاستئ. ګرانو دوستانو، زموږ د نن ورځې درس په پرسنلایز کې د ډاینامیک لایټینګ دی چې د دې ځینه موږ هغه ډیوایسونه چې هغه په RGB رنګونو باندې سپورټډ وي، یعنې هغه RGB رنګونه ولري، نو د دې ځینه موږ په ډاینامیک لایټینګ کې کولی شو د هغوی دغه رڼاګانې بدلې کړو. بعضې خاص موسونه جوړ شوي وي چې په هغې کې د RGB رنګونه سپورټډ وي. همدغه شانته کیبورډونه موږ سره په مارکیټ کې موجود دي او د دې تر څنګه موږ بعضې خاص کمپیوټرونه لرو چې د ګیم دپاره استعمالیږي، او یا هم بعضې خلک داسې وي چې هغوی د ګیمونو د کولو لپاره ځان ته یو خاص اتاق جوړوي تر څو پکې د رڼاګانو دغه افیکټس او یا هم رڼاګانې په خپله او انیمیشن وغیره اداره کړي. نو د دې د سیټینګ دپاره چې دی موږ ډاینامیک لایټینګ استعمالوو. د ډاینامیک لایټینګ دپاره چې دی دوه څیزونه مهم وي. یو موږ سره د ډاینامیک ډیوایسز وي، مثال ماوس، کیبورډ شو، او یا هم موږ سره سټریپس وي، لاینونه وي مختلف قسمونه، بعضې سپیکر وي، دغه شانتې مختلف څیزونه وي چې په هغې کې موږ د لایټ سیټینګ کولی شو. او د دې تر څنګه چې دی د دې د کنیکټ کولو دپاره یو بل هارډویر ډیوایس ته ضرورت وي چې دغه ډیوایسونه موږ د USB په ذریعې باندې په خپل کمپیوټر کې وصل کولی شو او بیا د هغې نه وروسته دلته سیټینګ کولی شو. نو راځئ دوستانو چې وګورو چې څنګه کولی شو دغه څیز عملي یو ځلې نظر پرې واچوو. ډیوایس راخلو د USB په ذریعې باندې د خپل لیپټاپ سره وصل کوو. کله چې دا وصل شي نو زموږ ډاینامیک لایټ چې دی دغه ډیوایس اتوماټیکلي دلته ډیټیکټ کوي یا انسټالوي یې. بیا ښکته دلته موږ راځو، مختلف سیټینګ د دې کولی شو. مثلا افیکټس نه موږ کولی شو چې دې ته خالص یو رنګ د سولید کلر په ذریعې باندې انتخاب کړو، او یا هم دلته کولی شو چې بریتینګ انتخاب کړو. بریتینګ مطلب ساه اخیستل چې په دې کې دا لکه ګلیږي او بلیږي به. د دې تر څنګه موږ کولی شو چې دلته راشو او رینبو کلر انتخاب کړو. رینبو چې دی رنګین کمان ته ویل کېږي چې د یو نه زیات رنګونه موږ په دې کې استعمالولی شو. د ډاینامیک لایټینګ د استعمال لپاره باید دی چې تاسو سره دلته آپشن یوز ډاینامیک لایټینګ on my devices دا اکټیویټ وي. دا ټاګل بټن دی، کله چې دا آف وي ډاینامیک لایټینګ په زموږ په کمپیوټر کې کار نه کوي. دې لپاره چې ډاینامیک لایټینګ فعال کړو نو دا دې څه اکټیویټ کوو. Comparable apps in the foreground always control lighting. که چېرته غواړئ چې د دغې ډاینامیک لایټینګ متبادل کوم بل سافټویر تاسو سره انسټال وي سیسټم کې، هغوی ته هم تاسې د دغې لایټینګ د سیټینګ یا د تنظیماتو د بدلولو اجازه ورکوئ. نو تاسې کولی شئ چې دغه آپشن آن کړي، او که غواړئ چې مثلا نور اپلیکیشن دي ستاسې د لایټ سیټینګ نه چینج کړي نو دا تاسې بند ساتلی شي. بل موږ سره بیکګراوند لایټ کنټرول دی. Let another app control lighting when an app or game isn't in use. تاسې بل یو اپلیکیشن یا پروګرام ته اجازه ورکوئ چې ستاسې دغه لایټینګ یا دغه رڼاګانو سیټینګ اداره کړي کله چې تاسې یو اپلیکیشن یا گیم نه استعمالوئ. Apps have control in the order you choose below. مطلب دا دی چې دلته تاسې کلیک به وکړئ کوم اپلیکیشن چې د دغې د لایټینګ د کنټرولولو دپاره استعمالیږي هغه ټول دې لیست ته راځي. دې ځای کې د هغوی ترتیب تاسې چینج کولی شئ. مثلا کوم یو اپ دی اولنی اپ وي، پرایمري اپ دی، کوم یو وي سیکنډري دی، کوم یو وي، نو د دې سیټینګ تاسې دلته کولی شئ. د دې ځای نه تاسې مختلف قسم افیکټس ورکولی شئ، مختلف رنګونه ورکولی شئ د خپل رڼاګانو دپاره. مثلا تاسې که سولید کلر انتخاب کړئ نو په دې کې خالص یو رنګ راځي. هر رنګ چې تاسې دې ځای نه انتخابوئ انتخابولی شئ. نو دا مختلف قسم افیکټس دي چې دې ځای نه موږ دا انتخابولی شو. د هر افیکټ د انتخاب نه وروسته بیا دلته موږ رنګونه د دې چینج کولی شو. ګرانو دوستانو، دا و زموږ د نن ورځې درس د ډاینامیک لایټینګ. تر بل ویډیو پورې په لوی الله مو سپارم. الله مو مل شه. نړۍ مننه دوستانو، که چیرې ویډیو مو خوښه شوې نو پلیز په لایک باندې کلیک وکړئ. که څه پوښتنه یا هم کوم نظر لرئ نو کمنټ وکړئ، او د نوي ویډیو د کتلو لپاره زما چینل سبسکرایب او د نوټیفیکیشن آیکن باندې کلیک وکړئ. تھینک یو.